ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. زما معزز محترم مشرانو کشرانو، زما همزولو مرګرو، اسلام تا نورانیت ملاویگی، اسلام روخانه کیگی، اسلام تا عظمت ملاویگی، اسلام تا غلبہ ملاویگی، اسلام پا دنیا کی خوریگی پست انبیاء علیہم السلام او د صحابہ کرامو رضوان اللہ علیہم اجمعین د قربانو او د شہادتنو. اشاعر وی اسلام غالب ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. دلوی اختر دعید الاضحی عظیم الشان روزہ انتہائی محترمہ با ادب روزہ تیر شوا. پہاغ رز بانتی ستاسو پمخ کی تذکرہ دا جلیل القدر عظیم مرتبت دو پیغمبرانو حضرت سیدنا ابراہیم علی نبینا علیہم السلام او دا حضرت اسماعیل علیہم السلام دا
بے مثالا او بے نظیرہ د قربانی تذکرہ وشوا. نن زستاسو خدمت عالیہ کی د یو داسی صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تذکرہ کول غواړم چې هغه ته د تاریخ اوراقو امام مظلوم لقب ورکړی دی. هغه عظیم الشان ہستی، هغه عظیم الشان ذات حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ دے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ پا مقام او پا مرتبہ کے د صاحبین حضرت ابو بکر او حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نا پستے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ د مسلمانانو دریم نمبر خلیفہ دے. زما استا عقیدہ دادا چې د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر یو صحابی پخپل مقام کی پخپل مرتبہ کی اعلیٰ دے، افضل دے، برتر دے. لیکن حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ هاغا ہستی دا، هاغا ذات تے چی اللہ رب العزت دلرا کم خصوصیات ورکڑی دی، هاغا خصوصیات دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پس صحابوں کی بل یو صحابی لا اللہ رب العزت ندے ورکڑ. هغه خصوصیاتو کی یو خصوصیت دا دے چې د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دو لونا د حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ پا حرم کی پا نکاح کی راغلی دی. دغه وجنا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ تا لقب ذو النورین ورکڑلے شو. پہاگا خصوصیاتو کی یو خصوصیت دادے چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د صحابہ کرامو رضوان اللہ علیہم اجمعین حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ دا پارا بیت اخلی، خپلاس مبارک دا ټولونا ډمبے مخکی کئی، بیا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک لاس بانتی خپل لاسونا اگدی او دا ټولو صحابو پلاسونو باندې رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خپل دویم لاس مبارک اگدی او ارشاد فرمائی دا لاس دا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ لاس دے. دغا لاس سمرو گو رہے، دغا لاس دا وجنا عثمان غنی رضی اللہ
ताला अन्हु कुरान करीम जमा कई पलुगत नुज़ूल कुरान के, कुरान करीम जमा कई पलुगत अल्लाह के, पलुगत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के। उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु तवैले कीगी जामिअ कुरान फी लौहिर रहमान। हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु हागा सहाबी दे चिदता कामिलुल हया वल ईमान वैलशीदी। हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हा सहाबी दे चिदना मलाइका औ पखपला खूब पैगंबर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुम हया और शर्म कई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला शर्म व हया पल पा अल्फाजों की दासी बयान फरमाई अशद उम्मती हयाअन उस्मान इब्न अफ़्फ़ान। जमा पर उम्मत की द टोलु नज़ियात शर्म हया वाला उस्मान इब्न अफ़्फ़ान दे। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इरशाद फरमाई ची और रजी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमा पकूर की प्रोते और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दखपून कपड़ा उचता दा पदी की सदी के अकबर रजी अल्लाह ताला तशरीफ रावड़ी इजाजत दंद रातलू उगाड़ी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अबू बकर सिद्दीक़ रजी अल्लाह ताला अन्हु त इजाजत दंद रातलू वर की। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खपल पा हालत बांते प्रोते। हजरत सदीक अकबर रजी अल्लाह ताला अन्हु राशिया गुफ्तगू शुरू की। दी पसी लुकसात न बाद हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु तशरीफ रावड़ी। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खपल पा हालत प्रोत दे और द्वाड़ो साहिबैनु सरा गुफ्तगू फरमाई। लक्सात न बाद चिकला हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु तशरीफ रावड़ी इजाजत दंदरात लो गाड़ी। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द इजाजत न मखी खपल जान सम की खपली कपड़ी समी की। हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु दंद तशरीफ रावड़ी और गुफ्तगू शुरू की। लक्सात न बाद चिकला हजरत अबू बकर सदीक रजी अल्लाह ताला अन्हु हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु तशरीफ उड़ी। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाई माद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न तपोसु कोए द अल्लाह रसूला चिकला जमा वालिद मुहतरम सैयदना सदीक अकबर रजी अल्लाह ताला अन्हु तशरीफ रावड़ो ताखपल हालत बदल नको ताखपली कपड़ी दुरुस्त नकड़ी। चिकला हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु तशरीफ रावड़ो ताखपली कपड़ी दुरुस्त नकड़ी। लेकिन चिकला हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु तशरीफ रावड़ो नुता खपली कपड़ी
درست کړي خپل ځان دی پټ کو حضرت محمد مصطفی احمد مجتبی رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم د حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا پدی سوال کی جواب ورکئی الا استحی من رجل اے زما عائشہ زدہا غسڑینا شرم و حیا ولیونکم تستحی منہ الملائکہ د چانا چی ملائکہ و فرشتی حیا کئی زداغن شرم و حیا ولیونکم تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ شرم و حیا عالم دادے چی پا غسل خانی کی ہم تہبند تڑی او بیا غسل کئی او غسل پا ولاڑا نہ کئی پا ناست کئی ہاگا ہم بدن نیغ نا بدن ٹٹکڑے پا وقت غسل کے خپل بدن ہم نگوری چہ یو سڑی شرم و حیا عالم داوی نو ہغنا ملائکہ او پخبلا خوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با حیا ولی نکئی اشاعر ہوئی یا الہی دے ہمیں بھی دولت شرم و حیا یا الہی دے ہمیں بھی دولت شرم و حیا حضرت عثمان غنی با حیا کے واسطے زما خوبو مشرانو کشرانو دا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ مناقب استاسو پا مخ کی تذکرہ قوم حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ غزات تے چی خپل حرس دا اسلام شہرت دا پارا دا اسلام خورولو دا پارا دا اسلام غلبت دا پارا قربان کری دی ہجرت نہ پس چی کلا مسلمانان مدینی تا داخل شو نو دسکاک اوب نشت دے خوگی اوب نشت دے یو کوئے دے بیر روما ہغا ہم دے یہودی پا قبضہ کی دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے اعلانوں کو من یشتری بیر روما سوک دے پتا سوکی چی بیر روما واخلی فیجعل دلوه معدلا المسلمین بیا ہغا کوئے دا مسلمانانو دا پارا وقف کی بخیر لہو منها فی الجنہ او دلارا پا جنت کی دینا بہترہ بدلا ورکڑلیشی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ دا کوئے دا غی یہودی نواخلی او مسلمانانو دا پارا وقف کی دغرنگی معاملہ دا مسجد نبوی وسعت راشی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پا صحابوں کے اعلانوں کی من یشتری بقعت آل فلان سوک دے چی فلانی خاندان دا ٹکڑا دزمک واخلی فیزیدوها فی مسجد او بیا دا ٹکڑا پا جماعت کی شامل کی فخیرا لہو منها فی الجنہ او دلرا پا جنت کی دینا بہترہ بدلہ ورکڑلیشی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ دا ٹکڑا چی مسجد نبوی سر متصل دا واخلی او مسجد نبوی کی شامل کی
حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ فضائل مناقب انتہائی عظیم فضائل دی، انتہائی عظیم مناقب دی. زما رونو دوستانو، زما مشرانو کشرانو، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ خپل ہر څه پاره د اسلام قربان، شرم و حیا پہ کرو. فرمائی یو زل ہجرت مدینی نپس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انصار او مہاجرین پمنس کی رول ولی معاملہ فرمائلا، اور پدی خلقوں کی سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہم موجود دے. پدی اسنا کی دو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ دا خیٹی مبارک نا کرتا اچتا شی، فرشتی دی مجلس نا لریش. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا فرشتو نا تپوسو کی ہے، فرشتو تاسو دا مجلس نا ولی لریش وی؟ فرشتی پا جواب کی عرض کی یا رسول اللہ منگلر دا عثمان نا شرم و حیا راجی. اور یوزلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ تبوک تپارا لشکر تیار کو، او ددی لشکر متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابو لرا رغبت ورکی. صحابی فرمائی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ادری دو اور جی کو یا رسول اللہ زد اللہ پلاری کی سل اخان سرد دود کمبلو او د پلان ورکولو لپاری تیاری. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دویم ذل دی لشکر متعلق رغبت صحابہ لورکی. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ودری کی وعرضو کی یا رسول اللہ زد 200 اخان دا اللہ پلاری کی ورکولو دا پارا تیاری. دریم ذل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دی لشکر متعلق رغبت پا صحابوں کی ورکی. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ دریم ذل ادری گی او عرضو کی یا رسول اللہ زد 300 اخان دا اللہ پلار کی ورکولو دا پارا تیاری. شاعر ہوئی دست عطا کھل گیا دیکھا جو یہ ماجرا، دست عطا کھل گیا دیکھا جو یہ ماجرا، غازیان مصطفیٰ بے سر و سامان ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دخپل منبرنا راکوزی گیا او دا فرمائی ما علی عثمان ما عمل هذه، ما علی عثمان ما عمل بعد هذه. ننا پس پا عثمان باندی اس مواخذہ نشت دے، عثمان چی سغواری کئی دی، عثمان باندی اس مواخذہ نشت دے، عثمان چی سغواری کئی دی. در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم در طرفنا عثمان رضی اللہ تعالی عنہ تا کلاو اجازت ملاو شو، لیکن عثمان رضی اللہ تعالی عنہ پس دی اجازت نہ ہم در رسول اللہ او دا اللہ دا فرما بردار اینا بل اسکار نہ دے کڑے. عثمان رضی اللہ تعالی عنہ غزات تے
چې په دور د جهالت کې هم په ځان زنا او شراب حرام کړي. دا زمانہ هغه زمانہ وا، دا دور هغه دورو چې عرب په ځان هر یو بد عمل حلال کړو. مال او دولت دپاره غلا او ډاکه پاغو کې عام وا، قتل او غارت خپل شهرت دپاره هغو کې عام و، شراب زنا رباب انتہائی شوقیانو. باوجود د دینا چې په دې پرفتن دور کې حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ خپل ځان داسې کارونو نه بچ ساتلی. د حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ جود و سخا حسن اخلاق په خلقو کې مشهور و. او بیا چې کله د اسلام لمنې لاندې راغی، د رسول الله صلی الله علیه وسلم رسالت ومنو، د الله وحدانیت ومنو، نو د حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ په دې اوصافو کې نور زیادت راغی او په مسلمانانو او په پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم باندې د اوصاف نور را مخامخ شو. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ د شرافت او د حسن اخلاق مشاهده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وکړه، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل لور حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا د حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ په نکاح کې ورکړ. او دا نکاح دومره برکتی نکاح و چې د هر عام او خاص سړی په جبه باندې دا خبره جاری وا چې د شرافت او خستا خوبصورتا نکاح او جوڑا که یو انسان په دنیا باندې قتل دا هغه جوڑا د حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا او د دې خاوند حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ جوڑا دا. د حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہ ہا وصال غزوہ بدر په موقع باندې وشو. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ جاڑی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تپوس کئی ما یبکیک، اے عثمانت ولی جاڑی. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ عرض کئی اے دا اللہ رسولہ هاغه شرف چې تا سره میو دس خروالای هاغه شرف ختم شو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جواب کی فرمائی هذا جبریل بأمر اللہ، دا جبرائیل دے دا اللہ حکم راوڑے ان ازوجوکا اختہا، ان ازوجوکا اختہا، چیز دا حضرت رقیہ خور ام کلثوم ستا پا نکاح کی راکم. داد حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ شرف دے، داد عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ مقام و مرتبہ دا چی دا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ پا نکاح کے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دولوڑانے راغلی. حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہ نکاح حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ سروشو. خو چی کلا ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہ وفات شی
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لو کان عندی مئات بنت کچرت زما سلناوے تموت واحدت بعد واحدت پر لپاسا مڑکی دے یو پسی بل مڑکی دے زوجتک اخرى نما بهم پر لپاسد حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عن پنکا کی دا سلواڑا لونا ورکڑے وے داد عثمان رضی اللہ تعالی عن مقام و مرتبہ دا زما خوگو محترمو زما مشرانو کشرانو زستاسو پا مخی دا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عن عشق مصطفیٰ کی دم دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرا عشق دمرہ دے چی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عن عشق مصطفیٰ پخپلا نمونہ دا عملی نمونہ دا یو رضی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ او دس کی او دا او دس نا پسی خندا شروع کرا چاہتا پوسو کو چاہتا ولی خان دی ارشادی و فرمائل توزع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کما توزعتو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او دس کو سرنگی ما او دس کو ثم تبسم او سرنگی ما او خندل دغرنگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خندل ما دا او دسنا پس زکا او خندل چی ما خوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او دسنا پس پا خندا بانتی کتلے ہو زما محترمو زما معززینو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرا عشق ہم انتہا دا دا ہاگا عشق یو جلک ستاسو پا مخ کی کیدم دا ہاگا عشق یو مثال ستاسو پا مخ کی کیدم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او دا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین پزڑ کی یو تمنا دا یو خواہش تا چی منگا عمرو کو او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا خوب کی ہمولی دل چی زد سرد صحابونا دا خانہ کعبہ گیر چاپیرہ تواف کو او عمرہ کو چی سہر شو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا صحابوں کی اعلانوں کو پارد عمری تیار شئی او روان شئی خوچی کلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مقام حدیبیت او رسیدل سرد صحابونا دیغانا جواب راگے چی قریش مکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تا دا مکی تا داخلی دو اجازت نور کئی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ بطور سفیر تیار کو او مکی تے اولے گو چی مکی والو تا قریش مکہ تا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ دا یقین دہانیوں کی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پا ارادی دا جنگ و جدال نہ دے راغلے بلکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پا ارادی دا عمری تشریف راوڑے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ مکی مکرمی تا تشریف راوڑی او اغو سر گفتگو شروع کی لیکن حقو تا یقین ونشی حقو اجازت عمری ورنکی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا او حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ تا اوہی چیتا کا عمرہ کول غواڑی نو کا دلتا زتا استاسو پا مخ کی
عشق د حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ، محبت د حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سره بیانو. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ باوجود د احرام نا، احرام تړلې دے، عمرہ نہ کئی، طواف نہ کئی، او فرمائی دا سرنگی کی دیشی چیز غلام دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا بغیر طواف دا خانہ کعبہ حکم، دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا بغیر عمرہ حکم. زما محترمو معززینو مشرانو کسرانو، دا د اسلام مناری وی، دا د اسلام روخان کون کی ذریعے وی، دا د اسلام خورون کی ذریعے وی. اللہ رب العزت نہ دعا دا